یو داسې مشرون عیزانو زمون په کلی وطن کې ښکاری سده خزی و غرمت غرمت ناستی وی بهر په پیتاو کې او په یو بل کې بس پګی لټوي په سر کې د بیزوګانو شان نتا سرات دی چې په سر کې بس پګی مطلب غزر جمله بدله کوم په سر کې چونجی کې دل دی نه جی ادا په کله کې چې ته په میاشت میاشت نه لام بیا وی چې هاي خورې زما خوند داسې داسې شی او رجی بس دادی چې سر تور سره خ لو بی کی او بس مونږ سره دادی توجه نه را کی ته چې په میاشت میاشت نه لام بیا ظالمې او په سر کې ستا سپګی شی وی دی خیره نه بوې د نزی بربودار او بیا خوند حواله زته شکایت کوي چې ماته توجه نه را کی عجیبه خبره ده چې کله خوان د لاس نه نسی او چرته رشتہ دارانو کرا زین اب وقت کی دتا وریاد شی چی سپا کپڑے مو آشو ما او داسی زرورک مو لگو ما خوشبئی مو لگو ما میک اپ مو لگئی بیا اگر نرستا وام لام دی سڑے چی دوبرور تو گوری نا سڑے خکاری چی دتا وقت وڈی را خیستا خزے کل اگر لام بکنے چی اللہ اجر درک